سلامونه په لندن کې د بي بي سي پښتو ټلویزیون د خبرونه ته خرغلې له هر څو لاندې د خبرونو سرټکی د کندوز بي پلو ډاکټرانو روختون د بمباري پر یو میاشت واوخته د بي بي سي کمرې د نن انزور راکوي د بريټانیا پارلمان لومړی وزیر هڅول چې سوریه کې د اسلامي دولت نومې ډلې په وړاندې د خپل هواد هوایي بریدونو په اړه لړۍ مخ کې فشار رانوړي او د ژوند تر ټولو غوره څه وړیا د بريټانیا لرو بر کلیوالو سیمو داسې کورونه چې استوګنې پیسې نه ورکوي جوړ تازه نن له هغه رئیس چې یوې امریکایي الوتکې په کندوز کې د بی پلوټا ډاکټرانو پر یو روغتون برید وکړ یو میاشتې ریږي د پیښې کې چې لختر لګه دیرش کسان پکې وژل شول څېړنیز پلاوی په اړه خپلې موندنې ولسمشر اشرف غنی ته سپارلې دي حکومت لا تر اوسه د پلاوی راپورټ په ارزولو بوخت دی همدا شیبه سید عبدالله نظامی د کندوز له ښاره را سره ملګری دی نو نظامی صاحب ښه راغلی د روغتون پاتشونو کې چې تاسو ورغلي وای څه مو ولیدل په روغتون کې اوس هم هغه ویجاړې پرتې دي لکه مشپې چې دغلته بمباري شوی و او د بي پلو ډاکټرانو اداره هڅه کوي چې دغلته دی ویجاړې هماغه سي د پلاتونو لپاره پاتې شي دوی چاته اجازه نه ورکوي چې پاتې شونې له روغتون ولېګدوي موږ ته هم په کم ساري ډول اجازه راکړل شو د روغتون د ودانې نه چار چاپیرا کومزي چې غزول شوی لدین او هغه موږ ته اجازه نه و موږ دغلته دیوالونه او هغه ویجاړې نه ټولي ولې دي چې دغلته د یوې غمیزي گواہی ورکوله زه چې د ورځې په وګدو کې دغلته ورغلې وم دغه څه ملي نګدي وکتل دا په کندوز ښار کې د بي پولي ډاکټرانو د روغتون ویجاړې دي د اکتوبر په 3مه چې طالبانو د کندوز ښار ونیو دا روغتون د بهرنۍ ځواکونو لولوري بمبار شو دلته ټولي ویجاړې پرتې دي دلته په ډیرو سیمو کې لیکل شوی دی چې د نن مننه وځي دوی څوک نه پریږدي چې د ویجاړۍ نښې بے ځای شي د دې لپاره چې سمې څېړنې وشي دلته د انساني زیان نښې هم شته دا د یو خلای ده هم دلته پاتې ده ایم سی یا د بي پولي ډاکټرانو اداره هڅه کوي چې د دې روغتون لپاره د سمې څېړنې وشي دلته روغتون هماغه سی ویجاړ پاتې دی یوازې د اداري مامورین د دې روغتون په یو کونج کې د روغتون نه لیدنه او څارنه کوي او خپل چارې پر مخ بیایي د دې روغتون په ویجاړۍ سره د کندوز خاریانو په وینا د کندوزیانو د درملنې یو لوی مرکز لمنځلاړ په داسې حال کې چې جګړه وا او لا هم دې خلکو د روغتون او درملنې یو دغه ډول ځای ته اړتیا درلوده نظامی صاحب د افغان حکومت د حقیقت موندنې کمیسیون په اړه راته وایي چې دوی خپل رپورټ سپارلی دی دغې پیښې په اړه چې پر د روغتون باندې بمباری وشوې څه مو پرې اورېدلي دي او کندوز کې څه پرې ویل کیږي په کندوز کې خو دلته چې له خلکو سره موږ خبرې کولې د ټولو وینا دا و چې دا خلک دلته د خلکو رښتینه چوپړ کوي او د روغتون د ځینو کارکونکو سره چې ما خبرې کولې دوی هغه داویر د ویش ګواکې دغلته دی په دغه شپه باندې طالبانو دوی وی کله چې طالبانو خپل ټاپیان روغتون ته راوړل وسلې د روغتون په دروازه کې خودلې بیا روغتون ته ننوتل خو لا غوړو چې ولسمشر محمد اشرف غنی او افغان مرکزی حکومت د دې پیخي د پلاتل لپاره کوم پلاوی ټاکلې او کندوز ته راغلې او خلکو سره لیدلې له ولایتي چارواکو سره د ایم ایس ایف یا د بي پولي ډاکټرانو د روغتون مسولینو سره غږیدلې دي دوی یو 200 مخیز ریپورت چې د کندوز د ورستۍ پیخو په تړاو ده ولسمشر ته سپارلې ده او ولسمشر او افغان حکومت مشر ته به په دې تړاو وایي چې دغه پیخه څه ډول و مننه سید عبدالله نظامی او په کندوز کې چې له هغه ځایه په ژوندۍ بڼه را سره غږېده او د کندوز تازه حال راکوه د نړۍ په ځینو نورو مهمو خبرونو کې په مسکو کې حکومت د هغې روسۍ الوتکې د قربانیانو د مړیو یو پر پیژندنه پیل کړې چې د شنبې په ورځ مصر کې رالوېدلې وه دغه الوتکې ټول 240 پرلۍ د سینا د پاسه الوېدو پیښې کې وژل شوي وو د مصر ولسمشر عبدالفتاح السیسی هغه ادعاوې چې وایي له اسلامي دولت نومې ډلې سره تړلو اورپکو د الوتکې راغورځولې د خپل هیواد نوم بدی تبلیغات بللې
د چین مرسیال ولسمشر ورسره راغلی پلاوی په کابل کې له افغان چارواکو سره د امنیت رغونی او زده کړو په برخو کې درې هوکړه لیکونه لاسلیک کړي دي. بیجنګ به لس زره کورونه په کابل کې جوړوي او هر کال به افغان محصلینو ته 50% بورسونه ورکوي. له افغان زلزل ځپلو سره هم چین $1,000,000 مرستو اعلان کړی دی. ملګرو ملتونو خبرداری ورکړی چې هر لسو د حقوق یو ماشوم به هواد زیږي او سوریه کې روانه جګړه د ستونزه لا پیچلې کړې ده. دوی وایي به هواد ماشومان له یو داسې حالت سره مخامخ وي چې په ترڅ کې له روغتیايي خدمتونو زده کړو او هم د دندو موندنې له فرصتونو به برخې پاتې کېدای شي. یو کمساره استوایی توپان پر یمن ورغلی چې د سیلې په ځواک بادونه دروند اورښت او ځواکمنې سمندري څپې ورسره ملي دي. انځورونه او ویډیوګانې چې پر انټرنیټ خپرې شوې ښیي چې د دغه هیواد جنوبي موکلا ښار لارې کوڅې او له اوبو ډکې شوې دي. دغه ښار د القاعدې په ولکه کې دی او خبریالان وایي د ناورین سره د مقابلې وسایل نه لري. چین کې یو رسمي راپور وایي څه د پاسه 40 سلنه هغه توکي چې تیر کال آنلاین یا د انټرنیټ له لارې پیرل شوي بې کیفیته یا جعلي وو. راپورټ د برېښنایي سوداګرۍ او هم د پیرودونکو حقونو روڼوالي په اړه د لا سختو قوانینو ټاکلو سپارښتنه کړې ده. د چین دولتي رسنیو له مخې تیر کال د هیواد کې د انټرنیټ له لارې پیرو پلور 40 سلنه وده کړې او ارزښت یې 440 میلیارد ډالرو ته رسېدلی دی. د بریتانیا حکومت له هغو پلانونو لاس اخیستو کې تر زیاتېدونکي فشار لاندې دی چې له مخې غواړي سوریه کې هوایي بریدونه ترسره کړي. بریتانوي پارلمان کې تر هغه چې سوریه کې د کورنۍ جګړې پای ته رسولو او هم د اسلامي دولت نوم یې ډلې ماتولو لپاره کومه منظمه ستراتیژي نه وي جوړه شوې، د هیواد کې د پوځي عملیاتو غځولو په اړه ځواکمن مخالفت دی. له تیر کال اګست راهیسې د امریکا په مشرۍ ائتلاف پر سوریه څه باندې 2600 هوایي بریدونه کړي دي، خو بریتانیا پکې هیڅ ونډه نه درلوده. د بریتانیا د لومړي وزیر ډیوډ کامرون لاسونه تړلي ځکه په 2013 کال کې پارلمان سوریه کې د هر ډول ماموریت خبره رد کړه. وکیلانو ونه منله چې بریتانیا د سوریه کې هوایي بریدونه وکړي. هغه مهال حالات بدل وو. دا د 2 کال وروسته اوس حکومت هڅه کوي دلته پارلمان کې په سوریه هوایی بریدونو لپاره ملاتړ پیدا کړي. دا ځل د اسلامي دولت ډلې اورپکو پر ضد، خو دا هڅه ښایي پوره نشي ځکه حکومت نه دی ډاډه چې بیا دې ونه شرمیږي. پارلمان کې د بهرنیو چارو د کمیټې یو رپورټ وایي د یوې روښانه نړیوالې ستراتیژۍ په نشتون کې چې د اسلامي دولت نومې ډلې ځپلو او یا سوریه کې د جګړې ختمولو په موخه نه وي، هیڅ ډول پوځي عمل دې نه ترسره کیږي. دا په دې پورې نه ده چې یو څه باید وشي ځکه ډیر بد حالت دی. دا د یوې پوښتنې ځوابول دي چې د یو څه ترلاسه کولو لپاره باید څه وشي. خو دا له هغه سره سر نه خوري چې لومړی وزیر او نور لوړ پوړي چارواکي غواړي، او هغه دا چې بریتانیا باید د اسلامي دولت نومې ډلې پر ضد عملیاتو کې د امریکا په مشرۍ ائتلاف کې خپله پوره ونډه ولري. اوس داسې ښکاري چې د بمباری د اجازې په برخه کې د رایو موندلو پر ځای ښایي د حکومت ټینګار نوې ډیپلوماتیکې لارې ته شي. اوس له هغه رئیس 15 کاله کې چې ستورمزلیو پکې په نړیواله فضایي اډه کې پوسیدو او یو څه موده پاتې کېدو پیل کړی دی. دا اډه د فوټبال یو لوبغالي په کچه ده او د 400 کیلومترو په واټن هرو 90 دقیقو کې د مځکې پر مدار چورلي. ستورمزلی کریس هټفیلډ چې یو نوموتی استوګنې دی د اډه کې د ژوند په اړه غږیږي. ډیره په زړه پورې ده چې څوک فضایي مرکز ته ورشي. کله چې ور پرانستل شي او د نن ورشي وبګوري چې دلته خلک هم ژوند کوي او تاسو ته خراغلاس وایي. ډیر خوند کوي، پاک او خبوی لري. فکر به کوي چې دلته به یوازې د خلکو بوی وي، خو داسې نه ده. هیڅ ګمان به مو ونه شي چې فضایي مرکز به دومره ستر هم وي. دا د 240 مسافر وړونکو الوتکې په اندازې یو ځای دی، خو یوازې شپږ کسه پکې ژوند کوي او خونی پکې جوړې شوې دي. دلته د مځکې کشش نشته او ځان به ټولې احساسوي. همدا ده چې په هوا کې هر خوا ګرځېدلی شي. په لابراتوار کې به کار کوي، ټوله ورځ به تیره شي او بیا به پوه شي چې تر اوسه مو بل کوم ستورمزلی ونه لید ځکه کار کې ډیر دقت ته اړتیا ده.
دا مرکز 15 کال وړاندې جوړ شو او تر اوسه مو پکې 1155 څېړنې تر سره کړې دي. دا زموږ لابراتوار دی. Ground control to Major Tom. It's because our psychiatrists recognize that music. زموږ عقلی او عصبي متخصص وایي چې موسیقي د انسانانو لپاره اړینه ده او همدا ده چې هر شپه موسیقي غږو. Lock your Soyuz hatch and put your helmet on. You get an understanding of the world, a په نړۍ خبر شو او ورسره مو یو ډول ناماتیدونکې نږدېوالی پیدا کړ چې په حقیقت کې نړۍ مو څه ډول ده. دا یو نوې تجربه ده او هغه څېړنې چې موږ یې ترسره کوو او یا مو ترسره کړې دي د ځان نه مخبروي او ښایي په همدې دلیل دا فضایي مرکز د پام وړ اغیز ولري. په فضا کې د ستورمزلو په زړه پورې ژوند کیسه د لوبو سپورت خبرنه په فوټبال او د فیفا رسوایي په اړه پیلو. پولیسو د جرمني فوټبال فدراسیون پر مرکز او هم د جرمني فوټبال مشرانو پر شخصي کورونو چاپا وهلې ده. سارانولان د 2018 کال فوټبال اتلولۍ سره په تړاو له مالیه د تیښتې په اړه د شکونو پلټنه کوي. دا سیداوي کوي چې د جرمني فوټبال ټولنې د خپل هیواد کوربتو په اړه د رای خوندي کولو لپاره 1 میلیون ډالر ورکړي. دا سیداوي چې دوی ردوي. بیا هم فوټبال سره ته میګو چې نن به په کې د اروپا اتلانو لیگ کې خېلوبي کیږي. نو کولمبیا منز لوبغاړی خامس رودریګز خایي له ریال مادرید سره لوبې ته ستون شي. د ای ګروپ دغه د سر کلب به په کې د پاریس سن جرمان کوربوي. مانچستر یونایټډ چې درې مخکنی لوبې په پرلپسې ډول بې ګوله کړې له سی اس کې ماسکاو سره مخامخي. پر همدې مهال د ایټالیا اتله لوبډله یوونتوس له کنن شپه د جرمني بوروسیا مونشن ګلادباخ پر وړاندې وګټله. ښایي د 14 لوبډلو پړاو ته لار ومومي. د پاکستان او انګلستان ترمنځ د درېمې ټیسټ لوبې په درېمه ورځ لوبه مساوي روانه ده. انګلستان په خپل لومړي وار 306 منډې وکړې چې تر پاکستان دویم ډېرې وې. خو په دویم وار پاکستان ښه پایل درلود او لومړی لوبغاړی د 101 منډو له ملګرتیا وروسته وسوځېد. د دې درې لوبو دویمه پاکستان ګټلې وه او لومړی مساوي شوې وه. په هغه شي د برېټانیا ځینو تر ټولو ښکلو ځایونو کې ګڼ شمېر داسې ملکیتونه دي چې پرانستي او آزاد یا وړیا دي او هر څوک پکې اوسېدای شي. دا ملکیتونه بوتي بلکې خو یو خبره ده چې د غره د ډول پټنځي کې ښایي دا ځای له یو څو ناپېژاندو سره شریک کړي. که د آرامې استوګنې هیله به نه لرئ ځکه چې د ډول ډېرو ځایونو کې نه بسترې شته، نه هم د تودوخې وسایل او نه هم تشنابونه. د ویلز په منځ کې د خپلې بیډیا خواله لپاره ډېر څه پکې نشته، بس مرغیګانې دي، د میګو رمې او خپلې منظرې. موږ شپې لپاره خپل پناه ځای ته ځو. له څو کسانو سره مې ولیدل چې ځای ته لار راښولی شي. همدا ځای دی، ښکلی دی، ګوښه او د سمندر له سطحې لوړ دی. دا یو وخت کور و، خو اوس له سلګونو هغو ودانیو یوه ده چې باتیز یې بولي. د انګلستان په لارو برکې موندل کیږي. ښایي یوازې ورشي، خو ډېر کله به د شپې بل څوک هم درسره وي. نو دا بیخي ډېر عادي دي، خو ښه والی دا دی چې وړیا دي، قلف نه وي. نو د اوسېدو لپاره یې غوښتنې ته هم اړتیا نشته، بس هر کله چې دې زړه وي ورتلی شئ او شپه پکې کولی شئ. سرپناه ده نو، هر څه پکې عادي دي، خو د اور ځای لري چې ګرم وایي. څراغ نشته، نو ښکلي شین آسمان کې د ستورو ښکلا کتلی شئ. سهار کې مو زړه غواړي چې د خوب له کڅوڼو ووځئ او پیاله چای سره د باندې لاړ شئ. د لمر لوېدو پر مهال بیا ټول پر خپله مخه رهي شي. دا بوتانۍ ژوند دی. مسافر چې کله سره ملګري شي، ټوکې شریکې کړي او کیسې سره وکړي او وروسته بیا هر یو په خپله لار یوازې د طبیعت ښکلا ته ووځي. له همدې سره مو د خبري خپرونه خپل پای ته ورنږدې کی. که د کندوز د حالت په اړه غواړئ ځان خبر کړئ، نو زموږ راډیو خپرونه او دغه ورځ زموږ انټرنیټ پانه ته ورتلی شي، bbcpashto.com، چې پکې د نړۍ په حالاتو په اړه هم پکې رپورټونه لوستلی شي. خپرونه مو د نن لپاره همدومره و. تر بلې مو لوی څښتن مال شي.